شعیب خو نه ده خو دایمي ده عبدالرازق بسم الله الرحمن الرحیم نن موږ تاسې وایو ویریبلز وایو څه شی وایو ویریبلز ښه نو په بعضې بټونو دې شیانو موضوعګانو باندې خو پوه شوې که نه نن راځو موږ تاسې موضوع ویریبل ته تاسو ته خو مې جمعې په ورځ ویریبل ویلې که نه په یاد مو ده که مو نه ده په یاد نه ده په یاد ته ما ته ووایه چې ویریبل چې شي ته وایي حسیب وایه حسیب الله وایي آفرین صحیح ده ورنږدې شوې ښه خبره دې وکړه چې شی ده صحیح ده ته ووایه ویریبل چې شی ده ویریبل چې شی ده ویریبل منځ کې ته وایې چې شی لیکل کېږي که نه نو خپله ویریبل چې شی شو چې لیکل پکې اوسي ویریبل ورته صحیح ده آفرین ته له خپل زړه نه چې څنګه یې پېژندلی هماغسې تعریف ورته کوي دی چې څنګه پوه شوی هماغسې تعریف کوي حمزه ماته وایي ویریبل چې شي ته وایي ها صحیح شو تاسو خالد وایي ویریبل چې ده صحیح شو ښه دې وویلې بلکل نسبت له نورو نه ښه و خو بیا هم پکې نیمګړی وی بل صحیح شو نو راځو موږ تاسې بلکل ټولو ښه خبرې وکړلې تام څه ویلې تام څه ویلې تام څه ویلې دوی په انګلیش کې ویلې تاسو په پښتو کې ویلې ښه نو موږ تاسې دا وایو چې څه شی نیمډ memory location لاندې وایي is called variable named memory location is called variable په میموري کې یو موقعیت چې نوم ولري هغه ته څه ویل کېږي ویریبل ولري میموري کې ډېر موقعیتونه دي ټول ادرسونه لري خو ټول نومونه نه لري هغه موقعیت چې هغه نوم ولري هغه ته موږ څه وایو ویریبل ورته وایو نو پېژنئ تاسو ټولو لیدلی مو ده ځکه ډېر درته پکې جزي نه ځم ښه اوس ویریبل چې دي څو ټرمینالوجیز په ویریبل کې دي یو د موږ سره ډیکلیریشن څه شی ډیکلیریشن اف ویریبل ډیکلیریشن د ویریبل خو پوهېږئ څه ته وایي په میموري کې د موقعیت جوړول هغه ته نوم او ډیټا ټایپ ورکولو ته څه ویل کېږي ډیکلیریشن ویل کېږي ښه اوس موږ تاسې په مختلفو ژبو کې ویریبل ډیکلیر کړي دي ښه لکه زه درته یم هره ژبه چې مختلف وي لکه موږ په پښتو کې وایو چې دلته راسه په انګلیش کې وایي کم هیر په انګلیش کې په دري کې وایي انجا بیا که نه همداسې وایي په اردو کې څه وایي ادراو صحیح شو که نه اوس په هره ژبه کې دا د ویریبل ډیکلیریشن سینټکس او ساختار هم څه شی ده مختلف ده فرق لري ښه تاسو ټولو سی پلس پلس ژبې کې کار کړی ده داسې کس به نه وي چې هغه باندې یې کړي نو سی پلس پلس ژبه کې چې تاسو ویریبل جوړوئ ډیکلیر کوئ البته ښه اول ورته لیکئ چې څه شی انټیجر سټرنګ چار وغیره ډیټا ټایپ ورته ورکوئ ښه د هغه نه وروسته سپیس نوم ورکوئ مثلا سکور په نوم باندې صحیح ده آخر کې سیمی کولن دا ډیکلیریشن ده په کومه ژبو کې دا ډیکلیریشن کیږي خبر یاستئ سی پلس پلس بل سی شارپ بل جاوا سکرپټ نه جاوا یا سی ټایپ لانګویج چې دي دې ژبو کې موږ تاسې په دې طریقې سره ویریبل ډیکلیر کوو نه پی ایچ پي کې داسې نه کېږي او بل راځو موږ تاسې لیکو چې څه شی ټایپ او ډیټا ټایپ څو قسم ده ها نه نیم انکلوډ څه کوي ها نه خلاص شو کنه سی پلس پلس کې موږ تاسې داسې لیکو اینډ سکور بس خلاص ویریبل د سکور په نوم باندې لیکو په جاوا سکرپټ کې څنګه ویریبل ډیکلیر کوو جاوا سکرپټ چې دا لوزلی ټایپ ژبه ده ها ډیټا ټایپ نه لیکو جاوا سکرپټ کې ډیټا ټایپ نه لیکل کېږي هلته ور کلمه لیکل کېږي ور دا ډیټا ټایپ نه ده دا مشخص کوو چې دا موږ ویریبل ډیفاین کړی فنکشن نه ده بل شی نه ده پوه شوې دا ډیټا ټایپ نه ده ویریبل تا فکر کوي چې ورچار ته اړی ښه نه مونږ تاسې دلته ډیټا ټایپ نه ورته ورکوو په جاوا سکرپټ کې ښه لوزلی ټایپ ژبه کې چې ده هغه کې ډیټا ټایپ نه ورکول کېږي
پی ایچ پی هم چې دا مونږ او تاسو سره لوزلی ټایپ دا هلته هم ډیټا ټایپ نه ورکول کېږي خو دا په جاوا سکرپټ کې داسې ویریبل جوړېږي که د سکور په نوم باندې ویریبل جوړ کړم وار سکور لیکم په دې کې هم انټیجر ذخیره کولی شم هم بل شی ښه وار کیورډ ده اوس راځو موږ او تاسو لیکو وار سکور په دا په جاوا سکرپټ کې د ویریبل د جوړولو طریقه شوه او په پی ایچ پی کې څنګه ویریبل ډیکلیئر کېږي څوک یې ویلی شي پی ایچ پي چا ویلی ده آفرین ویریبل چې ډیکلیئر کوو څنګه لیکو ډالر ساین سره او بیا چې شی ا بس دا ویریبل څه شو ډیکلیئر شو اوس موږ تاسو دلته چې کومه ژبه کې کوډ کوو دا موږ سره کومه ژبه ده وی بی ده دا ایکسس کې چې کوم کوډینګ کوو دا په کومه ژبه کې لیکو وی بی کې نو په وی بی کې د ویریبل ډیکلیئر کولو طریقه داسې ده کله چې ویریبل ډیکلیئر کوئ سر کې به ډیم کلی ولیکئ دا به درته تشریح کومه چې ډیم ولې لیکو یا دې په ځای بل شی هم لیکئ شو بل شی هم لیکئ شو خو اوس د فعلا دپاره د نن ورځې دپاره که غواړئ تاسې ویریبل جوړ کړئ نو سر کې به څه ولیکئ ډیم به ولیکئ د ویریبل د ډیکلیئر کولو لپاره به ډیم ولیکئ د هغه نه وروسته سپیس ویریبل ته به نوم ورکړئ د چی شي په نوم غواړئ ویریبل جوړ کړئ د سکور په نوم باندې یو ویریبل جوړ کړئ آخر کې ډیټا ټایپ ورکوو ورته لیکو چې ازه نه وروسته ډیټا ټایپ ورکوو ډیم سکور از انټیجر دا رقم ته جوړیږي ډیم سکور از انټیجر دا ډیکلیریشن شو که کله موږ داسې وکړو یعنی موږ په میموري کې یو موقعیت جوړ کړ د چا په نوم باندې د سکور په نوم باندې چې په هغه کې انټیجر ډیټا ټایپس کولی شو څه وکړو سټور کو او انټیجر پورا لیکل کیږي اوس راځو خبرې پې کوو مشکل نه ده عملا ګورو نو دا د وی بی کې د ویریبل د ډیکلیریشن طریقه ده چې څنګه موږ ویریبل جوړو او بل دویم شی په ویریبل کې چې د موږ سره هغه initialization ده initialization mean assigning value to a variable initialization دا یو ویریبل ته د قیمت اساین کول لکه سکور په نوم باندې خو ما ویریبل جوړ کړ وی بی کې څنګه ویریبل ډیکلیئر کوو ورته د حکمت په نوم ویریبل جوړ کړ ډیم حکمت از انټیجر سټرینګ یا هر ټایپ چې تاسو جوړوي که سټرینګ هم کوو حروفونه پکې سټور کوئ چې مثلا زه ورته حروفونه پکې سټور کوم ډیټا ټایپ مو سټرینګ ورکړه او سیمی کولن نه غواړي رښتیا دلته ما نه سیمی کولن ورکړی په وی بی کې سیمی کولن بالکل نه استعمالیږي ډیم حکمت از سټرینګ اوس موږ یو ویریبل جوړ کړ د حکمت په نوم باندې میموري کې مو یو موقعیت ته نوم ورکړ حکمت په دې موقعیت کې څه شی پراته دي یو شی نه انیشیالایز شوی اعلان ده نو کولی شو ورته ووایو چې حکمت ایکوال ټو څه شی ورته لیکم چې څه شی احمد یعنی هغه ویریبل چې په حکمت په نوم باندې نه په هغه کې څه شی ذخیره کړه احمد ذخیره کړه اوس راځو عملا دا کار کول غواړو زو رن ته پرن کې لیکو ام اس سکسس تر څو پورې اکسس پروګرام خلاص راځم په خیر دا مو ولیکه انټر کوئ اوس راځو په دې ځای کې موږ تاسې څه کار کوو ورته چې موږ ته ډیټابیس را خلاص کړه عبدالرازق په نوم باندې موږ ډیټابیس ته صحیح شو که نه او دا فارم مو جوړ کړی و د ګپ شپ په نوم باندې په دې کې پراپرټیانې ډېرې نور هم پاتې دي خو فعلا دپاره یې پرېږدو راځو رایټ کلیک ډیزاین ته زه وایم یو ویریبل جوړ کړه یو بټن جوړ ما دلته راخلم بټن مې ډرا کړه رسم مې کړه صحیح شو دا بټن مو جوړه کړله دلته ورته لیکم چې څه شی څه ورته ولیکم لیکم ټیسټ مثلا دا کیپشن شو اوس زه وایم چې په دې ټیسټ بټن باندې کلیک وکم یو ویریبل جوړ شي نو راځم رایټ کلیک کوم بیلډ ایونټ ته راځو او کوډ بیلډر ته ورته لیکو چې څه شی مونږ چې کله مونږ ته په دې بټن کلیک وکړو ډیم ډیکلیئر کوي یو ویریبل ته نوم ورکوي د ا په نوم باندې یو ویریبل ما ته جوړ کړه ازاد څه شی اوس ډیټا ټایپ ورکړه مثلا ورته لیکم انټیجر صحیح شو ډیم ا از انټیجر اوس چې کله موږ تاسې دا فارم خلاص کو چې دا بټن از کلیک کم څه کیږي په میموري کې یو موقعیت جوړیږي د ا په نوم باندې چې په هغه کې موږ انټیجر ذخیره کولی شو اوس ګوره دا کلیک اوس په میموري کې یو موقعیت نشته د ا په نوم باندې زه دا کلیک کوم یو ویریبل جوړ شو د ا په نوم باندې په میموري کې اوس یو موقعیت د ا په نوم باندې
اوس زه وایم چې دا ځل څه وکړه دی لږ نور هم پرمختګ وکړو موږ ته خو سخت کار یې نه که نه رایټ کلیک کوو بیلډ ایونټ ته راځو او کوډ بلډر کې ورته لیکو چې A equal to لس په A کې څو واچوه لس واچوه اوس ګوره زه چې راځم دا سیف کوم پریو کوم کلیک کوم میموري کې یو موقع جوړ شو د A په نوم باندې او څو پکې پراته دي لس پکې پراته دي چیرته زه یم چې دا کلیک مې کړه ته راویم ښیه بیرته کوم جي کې راوښیه کولی شي په دې جي کې وښیه کولی شي په دې جي کې وښیه کولی شي په دې ځای کې وښیه کولی شي دې بټن یې په سر یې وښیه کولی شي په میسج باکس کې وښیه چې څه رقم ته د خوښ یم هغسې وګوره ښه اوس زه څو رقم ته د دې کتل غواړم اول ورته میسج کې راوښیه را میسج یې کا څه یې کا میسج یې کا نو رایټ کلیک کوو بیلډ ایونټ ورته لاندې لیکم چې آخر کې چې د ویریبل دی جوړ کړه د A په نوم لس دی پکې واچول MSG باکس مونږ ته یو میسج باکس راوړه څه راوړه میسج باکس راواخله میسج باکس څنګه جوړیږي په ایکسس کې په VB کې سوري MSG باکس به ولیکئ سپیس ورکړه ښه سپیس نه وروسته ډبل کوټیشن او په دې میسج باکس کې چې لیکلي چې د خوښې اوس یو میسج ولیکه نو زه ورته چې لیکلي دي وي چې A نو A مې چې ولیکله نو دا خو چې میسج باکس کوم A کوي ما هدف هغه اشاره د میموري موقعیت ته نه شوله یعنې خپله A نو د ویریبل نوم په ډبل کوټیشن کې مه لیکئ ښه نو ورته میسج باکس کې ما ته چې راوښیه A لس نه ښه که لس دې ولیکل خو بیا ویریبل مونږ بې فایده سې جوړ کړی زه ورته یم هغه A په نوم باندې چې کوم موقعیت ده په هغه کې چې څه دي هغه ما ته راوښیه بس دا ځل چې زه کله کلیک کوم بټن میسج به راکوي چې A بل ورته یم د دې فارم په بره عنوان کې راوښیه د فارم هغه برنی عنوان نه ده نو د فارم نوم ورکومه فارم ته چې مونږ دا بټن په کم فارم کې ده په همدغه فارم کې چې دا یو کنه نو می ورته ولیکئ می یعنی اشاره کول په سی شارپ کې چې کله تاسو موجوده فارم ته اشاره کوئ دس به لیکئ په VB کې به چې لیکئ می ها می یعنی همدغه موجوده فارم می ډاټ کیپشن می ډاټ کیپشن یعنی زمون کیپشن مساوي کله چې شي سره ل A سره زه هم په دغه لیبل کې مراته راوخه دی کې دې لیبل نوم چې ده لیبل 6 او د دې ټیکس نامه چې شي ده ټیکس 7 لیبل 6 او ټیکس 7 ها یو خو کیپشن کې راوخه میسج راوخه بل کیپشن کې راوخه بل څه وکړه لیبل 6 ډاټ کیپشن د لیبل 6 کیپشن هم مساوي کله چې شي سره A سره بل څه وکړه ټیکس 7 ډاټ ویلیو د ټیکس 7 ویلیو مساوي کله چې شي سره A سره بل مسو ویلې د ام دې بټن نوم بدل کړه کمانډ دې بټن نوم د کمانډ 41 ډاټ کیپشن ایکوال ټو A صحیح شو دا یوزج شو اوس ګوره دې ته وایي ډیکلیریشن اف ویریبل ویریبل مو ډیکلیئر کړ دې ته وایي انیشیالایزیشن اف ویریبل ویریبل مو انیشیالایز کړ او دې ته ویل کېږي یوزج اف ویریبل مو استعمال کړه اوس راځو موږ تاسو عملاً دا ګورو پریویو کوو څنګه کوته وای کومه ټلیفون کې ها اوس راځو دلته ټیسټ بټن مو کلیک کوو اول میسج کراو میموري کې یو ځای جوړ کړه د A په نوم باندې لاسه پکې ورواچول بیرته ماته میسج کې خو چې دا وکی کوم ګوره حالتم لاس دلتم صحیح شو کنه نو دا مو راواخسته ایکسس مو دې طریقې سره تاسو کولای شئ یو ویریبل سو کوي ډیکلیئر کوي خو زه ورته په A کې لس ما چو په A کې کابل واچو A کې څه واچو نو A equal to کابل حروف دي حروف په تاسو په ډبل کوټیشن کې نیسئ ها ډبل کوټیشن کابل نو دا ځل میموري کې یو موقعیت جوړي او په هغه کې څه اچي میموري کې یو موقعیت جوړي حسب الله او څه پکې اچي آفرین میموري کې یو موقعیت جوړ کی د A په نوم باندې خو هغه کې کابل نه چور کیږي ځکه هغه د انټیجر د عددونو د لپاره جوړ شوی دی چې کابل ورچی ایرر راځي ها ګوره ټایپ مسمچ ایرر چې کلم تاسو ته په VB کې راته پوي شي چې تاسو په ډیټا ټایپ کې مسله ده ها نو دا اینډ کا بیرته راځم د دې ډیزاین ته او رائټ کلیک بیلډ ایونټ او په کوډ بلډر کې ورته لیکم چې ډیم A از ا انټیجر نه از ا سټرینګ زه غواړم چې دغه کې بیا سټرینګ وروسته ذخیره کوم صحیح شو اوس سیو کوم اوس چې کله کلیک وکړو اول میسج کې ګوره کابل چې اوکې کوم ټولو کې کابل راغی نو دا د ویریبل د جوړولو طریقه ده مشکل خو نه ده کنه اوس یو بلې قصې ته وګورئ زه راځم په دې بټن چې کلیک وکم یو ویریبل جوړ کوم ورته ماته موقع
زه ورته چې کله مې دا بټن جوړ کړه په ویریبل یو موقع جوړ کړه په میموري کې د ای په نوم باندې او څه پکې واچوه کابل پکې واچوه یو بل بټن جوړوم زه ورته چې په دغه مې کلیک وکړ څه وکړئ تاسې شو کما هغه ای کې چې هر څه دي هغه دې څه وکړي شو کړي نو دلته په دې بله بټن کې راځم ورته چې څه وکړم MSG box مسیج باکس کې ماته چیرې راوخه A اوس چې کله موږ تاسې راځو دا ټیسټ بټن کلیک کم دا په میموري کې یو موقعیت جوړې کا د A په نوم باندې او چې پکې واچو کابل چې زه دا کلیک کوم ورته چې په A کې څه دي هغه ماته را میسج کوي چې اوس زه دا کلیک کوم ماته به چی شی راوخی میسج کې کابل آفرین ته وایې څه به راوخی میسج کې ولا نه خبر دام ګوره ما درته ویلې چې دا کلیک کوم په میموري کې یو موقعیت جوړیږي د A په نوم باندې او کابل پکې اچي چې دا بټن زه کلیک کوم ورته چې A راوخی نو چې به راخی چې به راوخی فکر بل چیرته نه ده دا ګوره بیا فکر دی اوس ونیسه فکر بل چیرته ما بیا درس کې چې کینې فکر خو دې خو ما ګرځه اوس ګوره رائټ کلیک وبیو ډیمنټ ته ځو زم دې بټن ته مې کوډ کړی ډیم A از سټرینګ چې بټن او هم یو ویریبل جوړیږي د چا په نوم A په نوم باندې او بیا مې ورته ویلي دي چې کابل پکې ور واچو نو په دې ویریبل کې بس ورځي کابل د ویریبل نوم A دا کابل په پکې او بیا مې دې بټن ته کوډ وکړه چې MSG box A میسج باکس کې ماته A راوخه پوه شو کنه اوس چې دا بټن ز کلیک کوم میموري کې موقع جوړیږي د کابل په نوم د A په نوم باندې چې کابل په پکې پروت دی او دې کې مې ویل چې کله مې کلیک A راوخه نو میسج کې بچی راخی کابل راخی چې شی براوخی میسج کې چې براوخی کابل ته وایې څه کابل راخی استاد برابر دی کابل صحیح شو آفرین ته وایې چې راخی استاد دې بټن ځان ته پراپرټیز دی ځان ته نو ما خو A په یو کې نه شو کړل په دې کې ځان ته شو دې ته کوم کوډ نه کړای صحیح شو تا ته مې دا ویلي مو بیا نه درته کړی استاد هیڅ لینک نه لري بل بټن سره منطقي جواب درانه کړ پوه شئ ټیسټ کې A پروت دی استاد کنه A کابل برابر او شو چې موږ A شو کوو به باید کابل وخی باید کابل وخی تا ګوره یاد سره تا ته ویلي ولا سهار کلاس کې اوس ګوره دا کلیک کوو یو شی وای په A کې هیڅ شی نشته دا ولې تاسو په پروګرامینګ لنګویجونو کې ویلي دي ویریبل یو موږ سره ګلوبل ویریبل دی یو لوکل دی ها دا ویریبل چې د A په نوم جوړ شوی دا لوکل ویریبل ده صرف په همدغه یوه بټنه کې اکسسیبل ده ها او صلاح اوس مخه د اخلاص وخت کې دیونه ویلې اوس ګوره صحیح شو کنه دلته موږ تاسو دا ویریبل چې وکړه دا صرف په دې بټنه کې اکسسیبل ده په دې بل بټنه کې کار نه کوي ها چې کله مونږ کلیک وکړو ګوره دلته په دې بټن رائټ کلیک کوم بیلډ ایونت را دا ویریبل ګوره د پرایویټ سب کمانډ 41 کلیک کې اینڈ سب دلته دا پروسیجرل لنګویج د وی بی چې دا پروسیجرل لنګویج ده ښه پروسیجرونه پکې جوړیږي دلته اوس موږ تاسو چې کله دا وګورو دلته جوړ شو او لامدې بټن یې اکسس کولای شي بل ځای نه اکسس کیږي زه وایم چې دا ویریبل پبلک کا صحیح کم پبلک کم چې په دې ټول فارم کې دا اکسسیبل وسیږي په دې ټول فارم کې چې هر چیرته وي دا کار ورکي نو دا ویریبل به تاسو په یو ایونت کې نه جوړوي ښه لکه دا ستایي چې بره راشي بره موږ سره وساحه ګوره دا لاندې سیکشنونه ګوره ویریبل چې موږ تاسو کله راځو بره ځو دا وینئ دلته چې کلیک وکم دلته چی ولیکل دلته چی لیکلی دي کمانډ 12 کلیک کړه دلته چې کلیک کوم دلته چی لیکلی دي کمانډ 13 کلیک دلته چې کلیک کوم کلیک ته کوم 36 کوم 36 دلته لیکل کلیک دلته لیکل خیر اوس ګور کنه دلته چې کلیک کوم کمانډ 20 کلیک پوه شئ خو کچېره مونږ دی جنا بره وخیزو دلته راشو دا کوم سیکشن دا جنرال سیکشن دا ګلوبل ویریبل په جنرال سیکشن کې ډیکلیئر کیږي ها هغه په پروسیجرل سیکشن کې نشي ډیکلیئر کولای نو تاسو څه وکئ دا سی ویریبل چې غواړم چې هغه پبلک وسیږي نو تم ډیم A از سټرنګ چې کله په دې بټن کلیک وکم دا مکوا دلته راځم ورته لیکم په جنرال سیکشن کې ویریبل جوړوم ها دا کمانډ 12 کلیک نمبر اوسه پوه شئ چې الته ډیکلیریشن راشي ویني د سنې ځل دا کمانډ ویل کلی ګوره انډر ایونت باید نه وسیږي ها دې نمبر اخیزم دلته لیکم ورته چې ډیم دلته اوس نه لیکو ویریبل چې ګلوبل جوړای نو پبلک به ورکړي سر کې څه به ورکړي پبلک ورته چې پبلک A
as a string public a as a اوس صحیح شو ها دا ویریبل جوړ شو دا یو ګلوبل ویریبل نه چې انیویر دا اکسسیبل ده ها اوس دلته مونږ چې کله دا پروګرام دا فارم چې څنګه رن شي ډایرکټ یو ویریبل جوړ شي په میموري کې یو موقعیت جوړ شو د چا په نوم باندې همدا اوس په میموري کې یو موقعیت د نوم یې چی ده a چې دا بټن زه کله کلیک وکم a ته کابل لیږي دلته ما ویلي کنه چې a equal to کابل چې کلیک وکم په a کې څو چی شی پراته شول چې دا کلیک ماته شو کوي ګوره په a کې څه دي نو هغه ویریبل پبلیک ده د هر ځای نه ته اوس نور کولی شي څه وکړې اکسس کې ها زه راځم یو بله بټن ګوره جوړوم دلته دا راخلم کنټرول سی کاپي کنټرول وی پیسټوم او راوړم دې ځای ته ورته لیکم چې څه شی ورته لیکم مزار ها زه ورته چې په دې بټن کلیک وکم ا ته مزار واچوه رائټ کلیک کوم بیلډ ایونټ ویریبل خو تار جوړ ده ډایرکټ خالی ورته لیکم چې a equal to چی شی مزار دا مو راواخیسته اوس سیف کومه چې کله زه راځم دلته چېرته راځو دلته ښه اوس فارم مې رن کړ ډایرکټ یو بټنه جوړه ده د چا په نوم وبخئ یو ویریبل جوړ ده د چی شي په نوم a په نوم چې دا ټیسټ کلیک وکړم a ته چی ور واچول اوس شو کماته شو کې چی راخی اوس چې مزار کلیکم ای ته چی ور واچول اوس چې شو کلیکم مزار راخی دا ویریبل پبلیک د هر ځای نه اکسس کیږي ګوره ها بیا زه راځم ډیزاین ته فارم مې نوی خلاص کړ اوس میموري کې یو موقعیت جوړ ده د a په نوم یو شی پکې پراته ګوره شوې ده رښتیا وایي خالي ده یو شی پکې نه دی پراته یو خالي موقعیت ده ورته چې موږ ته څه وکړ دا شو هلته لاړ کابل ور واچو کابل ور واچو چې شوې کې کابل ګوره چې مزار کلیکم نو شو کوم نو دا هدف مو دا ده چې په دې پوه شي چې وی بي کې څنګه ویریبل ډیکلیئر کیږي او څنګه څه کیږي څنګه اکسس کیږي څنګه انیشیلایز کیږي اوس ګوره دې نه تاسو ډیر کار اخیستلی شي یا خو مې تا ته کړی و که نه یو مثال اوس ګوره یو دوه شی نور درته ښیم زه مخکې له دې نه چې هغه مثال ته درته ننوځم یو میسج باکس درته ښیم یو انپوټ باکس درته ښیم چې شی درته ښیم انپوټ باکس او میسج باکس دا دوه شی په بی بي کې هم شته ده په سی شارپ کې هم شته ګرافیکل لنګویج چې څومره دي ښه په جاوا کې هم شته ده په جاوا کې هم شته ده په جاوا کې په کوم کلاس کې پراته دي جاوا چا ویلې ده جاوا کې انپوټ باکس او میسج باکس په کوم کلاس کې پراته دي سکانر کې سکانر خو خالی انپوټ اخلي د سوینګ کلاس کې ها کم دي سوینګ دي ها اوس ګوره دا راخلو خیر دا کنټرول سی کاپی کوو کنټرول وی پیسټ کوم زه دا بټن جوړوم د میسج په نوم باندې چې شي په نوم زور ټایم چې دا بټن کله کلیک کوم مونږ ته یو میسج راکړي څه راکړي نو د میسج ښودلو دپاره یو آپشن یو شی وجود لري د میسج باکس په نوم باندې نو چې ده نو زه راځم رایټ کلیک کوم ډیزاین ها د باندې رایټ کلیک کوم بیلډ ایونټ ته ځم حکمت متوجه موسیقه ښه ورته دلته ورته چې کله مې په دې بټن کلیک وکړ ایم اس جی باکس میسج باکس راوخی په میسج باکس کې چې ولیکي اولین سیکشن چې دا پرامپټ ده چې ده یعنی په دې میسج باکس کې چې لیکلي په میسج باکس کې د ماته ولیکي چې لیکلي دي چې هلو هاو آر یو سلام څنګه یې صحیح شو دا لیکلي اوس کله بیرته ډبل کوټیشن پسې بند که خلاص چې کله هم تاسو راځئ دا ځل په دې بټن کلیک وکړئ تاسو میسج باکس ته راکوي هلو هاو آر یو نو میسج باکس دی میسج باکس په پروګرامینګ کې ډیر زیات استعمالیږي لکه یو مثال درته نو پړ مې خلاص لیکل کنټرول اف فایند کا ای پیدا کا فایند ایکس دا چې شی ده یو میسج باکس ته ها دا راخلم دا بندوم دا چې شی ده یو میسج باکس ته زه راځم دې آپشن باندې رایټ کلیک کوم او ډیلیټ وهم دا چې شی ده میسج باکس نو میسج باکس ډیر زیات په پروګرامینګ کې موږ سره یوز کیږي باید پوه شئ نو دا میسج باکس ښودلو دپاره چې کوم څه موږ سره کاریږي هغه ایم اس جی باکس ده رایټ کلیک به وکړئ بیلډ ایونټ نو اول به ولیکئ چې څه شی ایم اس جی باکس میسج باکس وښیه پرامپټ کې به تاسو ما درته چې متن ولیکئ چې کوم متن ښودل غواړئ هلو how are
you یا داسې دې ورته وایي چې are you how do you feel څنګه احساس کوي یا دې ورته ووایي چې are you okay صحیح ده که نه اوس دا مو پرامپټ سو پرامپټ نه وروسته ګوره بټن اسویبي بل شی ده ښه پرامپټ نه وروسته که یوه کامه ورکو دلته به تاسې انتخاب کوئ چې په دې میسج باکس کې څو بټنې راشي تاسې به لیدلي بعضو میسج باکسونو کې یوه بټن وي بعضو کې یس نو کینسل 3 بعضو کې تنا اوکي نو تاسې کامه ورکوئ وی بي ولیکئ څه ولیکئ وی بي ګوره وی بي اوکے کنسل دوه بټنې دي وی بي اوکے کنسل وی بي اوکے اونلی وی بي کوېشن دا ګوره ډېرې خبرې وی بي یس نو زور ته هم 3 بټنې دي یس آر نو دی ویزا چې میسج ورکړي آر یو اوکے بیا دې یس آر نو دوه انتخاب دي بټن دې دوه ورکړي چې هغه یا یس کلیک یا څه کلیک نو کلیک یس نو شو او پلس دې سره کم آیکن راشي چې شی راشي کم آیکن ورته هم وی بی کریټیکل وی بی کریټیکل آیکن دراشي وی بی انفارمیشن آیکن دراشي ایکسکلیمیشن ندایه والا آیکن ګوره مختلفي بعضو کې اسرع علامه راشي چلیپا په میسج باکسونو کې بعضو کې زیړه هغه اختاري علامه راشي نو بعضو کې هغه معلوماتو زه کومې ورکم کریټیکل ورکم کې انفارمیشن زه ورته انفارمیشن معلوماتي علامه دراشي کاما ټایټل د میسج په ټایټل په عنوان کې به رسلي کړي دي ها یو د میسج پرامپټ ټیکس شو بل بټن شولې بل اچي ورته وایي ځای آیکن صحیح شو او بل ټایټل بر عنوان میسج باکس د څلورو سیکشنونو جوړ ده ها او په دې کې د ټایټل کې د لیکلي وي چې سالوټیشن چې صحیح ده کنه او باندې کا اوس راځو ګوره چې کله موږ تاسو په دې بټن کلیک وکړو موږ توای چې څه سالوټیشن دا بار ټایټل کې ګوره لیکلي سالوټیشن آیکن انفارمیشن آیکن دا ټیکس کې لیکلي دي چې آر یو فاین بټن یې دوه ورکړي یس اور نو میسج راغی کرانه غینو میسج باکس پوه شو دې اوس پیدا چی شو ها یس نو ګوره دا ډیر په درته مخکې مې درته وښودل نوٹ پیډ مې ګوره درته راخلاص کړه وړوکی مثال مې درته کنټرول فایند کا ای فایند دا کا دا چی شی ده میسج باکس ته کنه دا تنا اوکے بٹن د پکې ګوره ها زرا اعظم دا بندوم سو سیو ډونټ سیو کینسل کنه اره بٹن چې کلیک مختلف کار کوي پوه شئ نو میسج باکس نه موږ زخ زیات کار اخلو په خپل ډیټابیسونو کې پوه شئ خو زده مو چې څنګه جوړیږي اوس نو میسج باکس باندې چې کلیک کوم ماته میسج وکړي زور ټایم ځه که یس می وهم وای ار یو فاین که یس مو وهم نو ټایم دا رنگ دي شین سي دی بیکګراوند رنگ دی او که نو مو وهله نو دا د بیکګراوند رنگ دی سور شي او فارم دی بیا اخر کې پسې پنځ شي صحیح ده کنه مثلا یا زه ورته هم که وی ویل چې یس خورا بیکګراوند دې شین شي او که نو یې ووهه نو فارم دې بند شي ځکه سړی ښه احساس نه کوي کنه ښه نه ده نو باید فارم دې نه څه وشي نو څه کوو راځو دا میسج باکس باید یو ویریبل کې سټور کړو میسج باکس باید یو ویریبل ته واچوو ښه نو که ویریبل مو نه ویلې دغه مثال بیا موږ نشو کولی یا که میسج باکس هم نه ویلې بیا نه پی پی نو دا ټول شیان یو بل سره تړلي ورو ورو به موږ ورباندې بحث کوو رایټ کلیک کوو بیلډ ایونټ ته راځو نو ورته وایم چې بره یو ویریبل جوړو ډیم بی از ا سټرنګ ډیم بی از ا سټرنګ یو ویریبل مې جوړ کړ بی په نوم باندې او هغه کم ټایپ نه مې ورکړ سټرنګ ټایپ نه مې ورکړ ښه او اوس ورته چې بی مساوي کله چا لاندې میسج باکس سره ښه نو راځه لاندې دا نه مني چې کله تاسې پوره یو میسج باکس ویریبل ته اساین کوئ ښه دا ده چې دا د میسج باکس ټول په قوس کې ونیسئ دې نه قوس خلاص کړئ او په داخل کې قوس پسې څه وکړئ بند کړئ بس بیا اساین کېږي ادروایز میسج باکس ویریبل ته نشي اساین کېدلی ښه اوس په بی کې چې پراته دي په بی کې د میسج باکس هغه ویلیو پراته ده یا به یس پکې پروت وي یا به پکې نو پروت وي چې کومه بټن سړی کلیک کوي هغه به بی ته ځي ښه اوس ورته اف کچېرې بی ور ایکول ټو وی بی یس په بی کې چا په یس بټن باندې کلیک کړی وه دین څه ده وکړي که چیرې بی مساوي د یس سره وه دین څه ده وکړي څه دې وکړي رنګ دې شین سي که نه ډیټیل ډاټ بیک کلر ایکول ټو وی بی زه سیاه نه کنه صحیح شو السف و در غیر از آن که چیرې بی مساوي و د وی بی نو سره
نو بٹن چا کلیک کړو دین ډو سیمپلی ډاٹ کلوز فارم بند کا او په اخر کې اینډ شرط خلاص شول. اوس ګورو راځو دلته سیو کوم دا کنه پریویو کوم چې کله کړی are you fine yes yes هي نو نور راځو بیا زم are you fine نو زی ډایرکټ باندې کیږي. نو هدف مو د میسج باکس خودل دي چې میسج باکس مونږ په وی بي کې د ام اس جی باکس کلمې سره خودلای شو، ټایټل ورکولای شو، آیکن ورکولای شو، پرامپټ ورکولای شو او بټن ورکولای شو. ها درې بټن ورکولای شي یس نو کینسل ورکا کوی شو اوکې تا نه ورکال ته مې درته وښودل چې یاره مو خوښ یې بس سړی ورته راوخ. بل مونږ سره یو شی ده د انپوټ باکس په نوم باندې. تاسو ګوره سی پلس پلس کې چې انپوټ اخلئ سی ان لیکئ، په سی پلس پلس کې چې لیکئ سی ان لیکئ، یا ګیټ سی ایچ فنکشن هم ده هغه هم کارولی شي په سی کې. په سی شارپ کې چې شي د ریډ لاین او ریډ کولی شي دا وکاروئ. په جاوا کې چې کولی شي جاوا والا مې یاد ورته چې کولی شي رحمت سکینر هلته چې شي استعمالو سکینر کاریږي. نو دلته موږ تاسو انپوټ لپاره ډېر انتخابونه لرو ځکه ګرافیک دا ټیکس باکس کې ته سړي نه انپوټ اخیستلی شو پوه شوې. غټه لاره د انپوټ اخیستلو دلته موږ سره چې شی ده ټیکس باکس ته چې یو شی غواړو ویریبل ته ورکړو نو موږ په یو ټیکس باکس کلیک کوو هغه کولی شو ویریبل ته څه وکړو ټرانسفر کړو. خو بل انپوټ باکس هم ده تاسو کولی شي انپوټ باکس په ذریعې سره هم څه وکړئ څه وکړئ یو قیمت له استعمالونکي نه واخلئ. ښه زه راځم ګوره رایټ کلیک کوو دا ځل میسج باکس باندې خو پوه شوې که نه که پوه نه یې خدای پوه که اوس دا راخلو ټایم چې دا ځل انپوټ دپاره اخلم هغه خو میسج و دا ځل چې راخلم انپوټ. همدغه پوښتنه د ما نه په انپوټ باکس کې وکړي راته ودې وایي چې هاو ډو یو فیل هاو ډو یو بیا دې ماته یوه خانه خالي راکړي چې زه په هغه خانه خالي کې خو کیدای شي ورته ولیکم چې اوکې کیدای شي ورته ولیکم فاین کیدای شي ورته ولیکم چې ناټ ګوډ کیدای شي بل څه هر څه ولیکو. نو زه راځم دلته انپوټ ته رایټ کلیک کوم بیلډ ایونټ ته کوډ بیلډر کوډ ورته کوم چې کله مې په دې بټن کلیک وکړ ام اس جی باکس میسج باکس مونږ ته مخه سره وخه انپوټ باکس وخه سپیس انپوټ باکس کې ورته لیکو چې څه لیکو میسج کې دی ولیکي چې هاو ډو یو فیل ته څه احساس کوي. ښه دا نور پارامیټر یې ګورئ ښه دا بره کامه ټایټل ده دا د څه شي پارامیټر ده د ټایټل پارامیټر ده. ښه چې په ټایټل کې دی لیکلي وي چې څه شی ګپ شپ صحیح ده مثلا دا ټایټل د عنوان ته ورکوي چې د انپوټ باکس ټایټل هر شی چې وي ښه د مطابق د موضوع به عنوان ورکوي. کاما ډیفالټ لا اول نه چې پکې لیکلي لا اول نه د تیار په دې کې چې لیکلي لا اول نه پکې تیار لیکلي وي چې اوکې چې باید پکې لیکلي وي. کاما ایکسپوزیشن دا انپوټ باکس په کوم موقعیت کې خلاص شي په دې ځای کې خلاص شي په دې ځای کې خلاص شي دلته یو ایکسپوزیشن د یو وای ښه دسې پوزیشن نو یو ته ایکسپوزیشن ورکوي بل ته چې ورکوي وای موقع اندازه ورکوي چې 200 300 500 پوه شي مثلا ایکس مې 200 که ښه کاما وای مې څو که وای پوزیشن مې 600 که ښه. اوس ګوره چې کله زه په دې بټن باندې کلیک کوم یو چې ماته خلاصېږي انپوټ باکس چې کله کلیک وکړم ګوره 200 له دې خوانه ده او 600 له بره خوانه راغلی ښه ځکه ما خپل هم دا پوزیشن ورته تعین کړی ښه او تیار ډیفالټ هم پکې چې راغلی ده وای هاو ډو یو فیل ته څه احساس کوې فاین صحیح شو انټر. نو دې ته انپوټ باکس وایي. زه راځم نو زه زیاتره وخت زه وروسته له دې انپوټ باکس جوړوم زه دا ایکس وای دا شیان نه ورکوم دا ټایټل ماټل ډیفالټ ویلیو ښه فقط دا یو شی پکې لیکم انپوټ باکس هاو ډو یو فیل څه احساس کوي. نو هغه پارامیټر آپشنل دي دا ټول ښه خوښه دې ورکوي او خوښه دې نه ورته لیکي. اوس ګوره هاو ډو یو فیل فیل سره رقم لیکل کېږي ما خو نه لیکلی ده دا چې رقم کېږي فارمه کې زه انګرېز نه یم ما ته پته نشته که نه. اوس ګوره دلته څه کوو انپوټ باندې کلیک کوو ګوره وای هاو ډو یو فیل دا ځل هغه ټایټل کې هم نه دي لیکلي چې ګپ شپ ښه ډیفالټ نه پکې اوکې هم نه ده راغلی او بل چې و په دغه موقعیت کې هم را خلاص نه کړ ډایرکټ یې په سنټر کې درته خلاص کړی په خپله خوښه پوه شوې. راځو ورته لیکم چې څه شی هاو ډو یو فیل رایټ بیا زه کولی شم د دې انپوټ قیمت د انپوټ کې چې ما څه ولیکل دا په یو ویریبل کې څه وکړم ذخیره کم مشکل نشته ده سر مو خلاص شو پریشانه نه به خلاص شوی. اوس راځه لږ به رښتیا هم پکې ګپ شپ ولګو صحیح ده که نه. زه ورته یو بټن جوړوم چې انپوټ باکس راوړي څه راوړي انپوټ باکس راوړي او په دې انپوټ کې چې لیکلي زه راځم دلته ورته چې څه
رائټ کلیک کوم چې څه شي بټن ته لیبل څه شي ورکوم دا مثلا ورته لیکم چې فایند کیپیټل دا څه شی مې ورته ولیکم زه ورته چې په دې بټن باندې کلیک وکړي رائټ کلیک بیلډ ایونټ یو انپوټ باکس ورته وښي ورته چې کله په دې بټن باندې کلیک وکړه څه د وښي اول یو ویریبل جوړ شي اول څه جوړ شي یو ویریبل جوړ شي ها ډیم کنټری د چی شي په نوم باندې دی ویریبل جوړ شي د کنټری په نوم باندې ها نو کنټری ډیر موږ د سو کې ډیم سی او یو ها د خالی نه یا سی او ډیم جاوا کلاس سبا ته مرا غواړه بل ورسته 9 بجو نه تر 11 بجو پورې چې کوم ټایم کې راوړل مشکل نشته تر 11 پورې ډیم سی او ازا او ورته لیکو چې شي سټرنګ ځکه موږ د مملکت نوم پکې ذخیره کوو د مملکت نوم چې دا هغه چې شي یک متا عددي کنه هغه په حروفو لیکل کېږي نو حروفو ته سټرنګ وایي ها نو ډیم سی او از ا سټرنګ یا ویریبل می جوړ کړه د کنټری په نوم باندې چې سټرنګ به ذخیره کولای شي اوس ورته چې سی او مساوي کله چې شي سره انپوټ باکس سره ها اوس ویریبل ته چونو دي خاطر نه قوس خلاص کې که ویریبل ته مونږ راځو بیا مونږ قوس خلاص او خان مونږ ډایرکټ لیکو ا سی او مساوي کړه د انپوټ باکس سره ډبل کوشن او دي کې چې انټر اني کنټری نیم دا د ولي کې ها ډبل کوټیشن اور پسې قوس بند خلاص اوس کله زه دا بټن وهم ماته یو میسج راکوي وای انټر کنټری نیم ګوره انټر اني کنټری نیم نو ورته لیکم چې افغانستان او چې انټر کوم د افغانستان زی د سی او په نوم باندې یو ویریبل کې څه کیږي ذخیره کیږي اوس څه کوم دې باندې رائټ کلیک کوم بیلډ ایونت تر اعظم او ورته لیکم چې اف کچيره سی او یا کنټری هغه نوم خو تلره د په کنټری کې ذخیره ده کنه ورته هم کچيره سی او مساوي شو د چا سره د افغانستان دین څه کارو ام اس جی باکس میسج باکس ورته وخه چې کابل میسج کې چی ورته راوړه ال سپ ودر غیر ازان کچيره سی او مساوي شو د چا سره پاکستان سره کنه دین ام اس جی باکس میسج باکس کې ورته سره راوړه اسلام آباد او ال سپ ودر غیر ازان کچيره سی او مساوي شو د چا سره ایران سره ایران پایتخت ده دین ام اس جی باکس میسج باکس خو خیر جی سره تهران سره یو وخت تا ویل کنه چې کوډونه سو لاین هغه 100 میلیونه لاین دی خو ده کنه اوس دا 200 لاین مو کا زر لاین مو کا مشکل نه د کوډ د کوي کنه چې سنټکس باندې پوي شي ها اوس ګورو دالته برا واخلو د تهران صحیح ده کنه مثال وایو هم د ټولو مملکتونو نمونه السف ورکوا خان چې فلانه راته دا کو فلانه راته دا کو او اخر کې کېدای شي یو نفر ها میسج باکس په تهران خلاص کېدای شي یو نفر د سینومر کې چې هغه هیڅ د مملکت نوم نه نو د هغه لپاره یو الس ورکا الس خالي الس ودر غیر ازان یعنی کچيره چا نال افغانستان ولیکه نه پاکستان ولیکه او نه هم ایران ولیکه نه کوم بل ځای نو بیا څه وکړه ام اس جی باکس میسج باکس ورکو ورته دی وای چې او بخا صحیح ده کنه ورورا په دې نوم کوم مملکت نشته صحیح ده او په اخر کې اند اوس موږ تاسو راځو ګورم چې دا کلیک وکړو فایند کیپیټل کلیک کوو وای انټر اني کنټری نیم د یو مملکت نوم ورکا کم مملکت افغانستان که افغانستان صحیح انټر څه شي شو کابل کولای شي دا دلته شو کې ها میسج کې ما شو کول ته دا ویډیو واخلي ورته هم چې کم ځای پاکستان مملکت پایتخت چی ده اسلام آباد پاکستان سره ورقم نو او اخر کې ګوره زه دلته مملکت لیکم چې بيخښتنه ډي اف ډي او بل شي ولیکم انټر کوم وایو به خبر وړاندې میسج راکړي سبا ته یو شی جوړ کړي یو بټن چې اټ لیست د همدغه څه تقریبا د 10 مملکتونو پایتخت وخی ښه د ډیرو نه هدا اقل د څومره 10 مملکتونو پایتخت خو وخی در سره به راوړي